سلامونه امید کې هیلې ګرانو کتونکو په خیال باندې پښتو کوکین ته کتونکو مبارک میاشت د روزي او الله دې وکړي چې ټول باندې په خیر او خوشحالي سره تیر شي. نن موږ تیارو د زردالو یعنی د کشتې مربا درته مورازی موږ سره اوسئ چې چیچې پکارېږي. کتونکو دغه موږ سره 2 کیلو کشته ده یعنې د زردالو دغه چې د کشتنو دغسې زیاره ده وګورئ ښه پاکه سطره نو دا به ووینځئ په پاکو اوبو باندې ځکه چې کومه خاوره پکې هغه تې لرې شي. نو بیا ده دغه 2 کیلو کشته ده موږ سره او تقریبا 2 کیلو بوره ده یعنې چینی. نو دغه ده او دغه لږ د خوراک رنګ دی که نه خپل رنګ لري زیاړه دغه استعمالېږي ورکي او 2 کاشوغې سرکه ده. نو تاسو کولی شئ چې لیمو مې استفاده کوي او یا دغه یې پټکرئ که نه زنج ورته وئ هغه م اچولی شئ. نو موږ سره سرکه و سرکه پکې اچوو. نو راځئ موږ سره اوسئ. نو کتونکو د دې 2 کیلو دپاره تقریبا 1.5 لیټر اوبه زیاتې نه نو 1.5 لیټر اوبه به واچوئ. دغه 1.5 لیټر اوبه کتونکو ګیس به ولګوئ ورپسې او دغه کشته به راواخلئ. اول به دغه کشته ور واچوئ نو دې ته دغه اوبو ته به یې واچوئ دغسې ښه او تقریبا د 15 نه تر 10 منټو پورې به دې ته جوش ورکئ چې دا نرمه شي. ډېر اسانه طریقه ده د بازار نه ډېره خولیږي او تازه شیبه وي. انشاءالله دا بازار کې چې کمې دي دا ډېرې ګندګي هم پکې خاوره مینو سل مشکلات نور جوړوي د مریضینو. دا کوشش وکړئ چې خپل کور کې خپله تیاره کړئ. ارزان هم درته ولیږي او ښه کوالټۍ سره به هم جوړه شي. کتونکو دا ګورئ دا په جوش راغله. نو په دغه وخت کې دا چې کله جوش شي نو بیا به کتونکو دغه د خوراک رنګ چې موږ سره کوم دی نارنجي دا به ور واچوو د کلر دپاره. دا یې رنګ جوړوئ چې مکس کړو ښه صحیح سره. بیا به کتونکو دغه بوره چې موږ سره ده کومه 2.5 کیلو دا 2 کیلو دغه به ور واچوئ. دا هم چې کتونکو کله واچول نو دا به تر هغه دمه پورې پخوئ چې دا کله دیګوته باندې به چک کړئ داسې یو تار غونته کې پیدا کړي. دغه شربت چې کله تیارېږي نو دا داسې یو تار غونته کې کوي. نو تر هغه دمه به یې پخوئ. او دا سرکه دې دپاره ضروري ده کتونکو چې دغه بوره کله پخه شي یعنې دغه شربت نو دا چې کله دا مربا تیاره شي او بیا یخوالي کې که نه نو دغه بوره چې کومه ده دا سختېږي نه سختېدو ته یې نه پرېږدي. نو سرکه یا لیمو دا د دغې دپاره ضروري ده پکې. نو کتونکو بوره هم چې کله واچوله دا به ښه صحیح مکس کوي ځکه چې دغه بوره لاندې درنه پاتې نه شي ځکه بیا د سوځېدو امکان لري. بیا دغه مربا ستاسو خپله ترخه لري ځکه هلته بوره وسوځېږي. نو کوشش کوئ چې دا هر وخت لړۍ دغسې مکس کوي چې ونه سوځېږي. نو بوره چې کله یې نه شوه نو بیا به پرې سر کېږدئ او د 15 منټو دپاره به جوش ورکړئ چې دغه کشته خپله نرمه شي. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ یوټیوب چینل در سره لایک شیر او سبسکرایب کړئ چې تر څو نوي ویډیوګانې هم تاسو سره شریکې شي. کتونکو دا چې کله نرم شي نو دغسې یو جال به راواړئ او دا به په مزه مزه دغسې زور کړئ چې لږ پکې میاده شي ځکه دغه کوم شربت چې دی دغه شیره چې کومه ده دا به ورسره سخته راشي نو تندېږي هم ورسره او ضروري ده چې یو څه دانې ورکې حل شي. کتونکو که ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ یوټیوب چینل در سره لایک شیر او سبسکرایب کړئ چې تر څو نوې ویډیوګانې هم تاسو سره شریکې شي. کتونکو دا ګورئ دا چې کله تیاره شي نو دا ګیس اور پسې بند کړئ. نو دا
د دې د اواز هم د تاسو څخه یم دغه چې کله تیار شي دا به دغه رنګې دا ګوره د سینارې تار به راشي نو دغه تار مهمه دی او دغې ګوتو سره به هم دا ګوره دغسې تار کوي نو دا زمونږ شیره یعنې دغه د بورې شربت تیار دی نو دا به اوس فعلاً چې دا ده ګرمه ده خو دا چې کله یخه شي نو نور هم ځان سختوي ځکه اوس ګرمه ده نو دا ګوره دا شربت دې دغسې خپله سختېږي نو مونږ سره اوسئ چې دا یخ شي نو بیا هم درته چې کومه خیمه درته نو کتونکو دا ګوري زمونږ مربا چې دا یخه شوله نو دا ګوره دا شیره چې کومه ده دا شربت دغسې سخت راځي نو دغسې تاسو په ګوته باندې چک کولی شئ دا ګورئ دغسې یو تار دغه کېږي نو دغه اسانه طریقه ده نو دا چې کله دغه یو تار ورکړي نو به دا بیا تیاری نو کوشش وکړئ کتونکو دغه شیشهیي بوتل پیدا کړئ او دا به صفا کوي وبه وینځئ نو دا به دومره وچ کوي چې یو څاڅکی اوبه لوندوالی پکې نه وي نو دا تاسو کولی شئ چې دې کې بند کړئ تقریبا درې څلور میاشتې دا تاسو سټور کولی هم شئ په فرج کې نو لوند نه وي کتونکو دغه بوتلې مونږ ډکې کړلې سټور کولو دپاره نو دا دی زمونږ مربا تیاره ده نو کوشش وکړئ چې خپلې کور کې جوړې کړئ یو خو ښه پاک سوتره راځي تازه به یې د بازار نه په ښه نرخ او په ښه ریټ سره وډېږي نو کوشش وکړئ چې تاسو یې هم کور کې جوړ کړئ